نه ډالر نه تومان نه کلدارې نه بشی نه بشی دلته چې خرید او پروخت کېږي که ځمکې خرڅېږي که شورمانه کې به موټران خرڅېږي که په بازار کې سوداوې کېږي دا به مطلق نور په افغانیو باندې وي پردي اسعار دلته چې د چا سره ګیفت ول دا ټول مسؤولین مکلف یاست دا به نیول کېږي اسعار ضبط دي پیسې ضبط دي او دی به بندیخانې ته ځي بیا په مسغنه په محکمه خلاصېږي د شیخ صاحب متحد المال مکتوب صادر سوی ده نه پکې د وزیر سره حصه نه پکې د والي سره حصه داسې لیکلي دي چې د غصب د کمیسیون سره به د داخله وزارت دفاع وزارت د استخباراتو ریاست دا پوره هماهنګي دوی په اجراتو کې کوي دا څوک عذر ماته نشي ویلی چې زه ودرېږم لیوا والا بوی زه قول اردو سره رابطه کوم قول اردو والا بوی زه دفاع وزارت سره رابطه کوم قومنداني به ووایي ودرېږم زه تاسو معاینات ارشاد سره رابطه کوم استخبارات وای زه د لوري اساس سره به تاسو نه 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 چې هغه ته ضرورت شته دا مکلفیت د شخص په حکم کې هیڅ ملاحظه نه چلیږي نه د چا سره هیڅ چلیږي چا سره سي قاری په خپل اداره کې وي او یې تر هغه پرته لري هغه رابطه لري هغه خبر کې ورونه هغه د امارات او د المؤمنین حفظه الله حکم عملي کوي کله عمل کړه او لاخر د شي خبر راغله د مسول کا صد سنه ده ته ته بیا به زړه سره تحمل کوم زکه دا خبرې خو ډېرې زیاتې اصولې عمل ته نه راځي نو د عمل غوښتنه بیا زه هلته کوم هلته بیا زه اجرات کوم اوس خبر وایم آژانس خبری پژواک انعکاس دهنده حقایق